د لوی بخون کې خدای په نامه سلامونه وخت په خیر د نن ورځې ډیالوګ پرونه ته موزه نور عرفان هرکلی کوم. کابل ښار کې د افغان سیکانو په درمسال نننۍ برید په تړاو خبرګونونه نن د افغان سیکانو پر درمسال ترګریز برید وشو چې د کورنیو چارو وزارت په وینا په دې برید کې د یو امنیتي سرتیری او د یو سک په ګډون دوه تنه وژل شوي او اووه تنه نور ټپیان شوي دي. بلخوا له دې برید وروسته په هیواد دننه او بهر کې ګڼو سیاسي کسانو دا برید وغنده او د قربانیانو له کورنیو سره یې خپله غمشریکي ښودلې ده. په نن ډیالوګ خپرونه کې د کابل په ګډون د هیواد په ځینو سیمو کې وروستي امنیتي وضعیت په تړاو د خپرونې له میلمه د مشرانو جرګې د امنیتي او دفاعي کمیسیون د پخواني مشر محمد هاشم الکوزي سره بحث لرو. الکوزي صاحب، خپرونې ته ښه راغلاست. که ووایئ چې ولې باید مذهبي لږکۍ د ترګیزو بریدونو ښکار سي په افغانستان کې؟ مننه ورور جانه، خیر اوسې. زم تاسې ته او کابل نیوز ته ویزم ټولو کارکوونکو او د افغانستان شریف او مجاهد ولس ته سلامونه وړاندې کوم. او د افغان سیکانو باندې چې کوم برید سوی دی په کلک ټوکه یې غندو او پر احکم نظام اسلامي نظام باندې غږ کوو چې د افغانستان د ټولو وګړو امنیت ونیسي او د افغانستان ولسونو ته د افغانستان خلکو ته امنیتي تدابیر برابر کړي چې خدای مکه هر هغه څوک چې په افغانستان کې استوګنه کوي وسیږي د افغانستان اتباع دي د هغو ته باید اتباع د قدر او د درناوي په سترګه وکتل سي. که راسو دې ته د تیر شل کلن دورې نه رئیس تر اوسه پورې چې اوس نظام هم تغییر سو تحول راغی، ډیری وخت مذهبي لږکۍ دلته په هیواد کې تر هدف لاندې نیول کیږي، په دوی باندې بریدونه کیږي، د دوی درمسالونو باندې بریدونه کیږي، علت په څه کې وینئ الکوزي صاحب؟ تاسو وګورئ، اول خو ما مخکې په خبرې کې وویل چې په افغانستان کې هر څوک وسیږي دلته استوګنځای وي او دلته پیدا شوي او دلته په افغانستان خوشحاله وي، په افغانستان قبلیت لري، د هغو ته باید د درناوي او د قدر په سترګه وکتل سي. هر هغه جنګي ډله، هر هغه وسلواله ډله باید دغه جز چې دا په افغانستان کې جز دي، ډېر کم دي، په کم تعداد سره دي، باید دا خپل سپره او خپل د سیاست او د جنګ قرباني ونه ګرځي، د دوی سره باید رحم وکړي او د دوی څخه باید سرپې نظر وګرځي او د افغانستان ولس او د افغانستان خلک لکه په نورو هیوادونو کې چې زموږ مسلمانان یا سني هلته نور ځایونو کې هلته دغسې یعنې کم دي یا کم اوسېږي، خدای مکه هغو ته مشکلات او ستونزې نور مذهبونه او بل د انسانیت په خاطر د بشریت په خاطر باندې باید د دې خلکو سره باید ظلم ونه شي او دا خلک باید په ناکه دغسې یعنې دغو کې باید مړه نه شي، لکه دا اوس چې یا شل کاله څو واره بچرګانو باندې دغسې یعنې حملې وسولې، شل نفره، دېرش نفره، پنځوس نفره، مثال در سلو نفرو ډېر مرګ او ژوبله درلودله او په هر ځای کې زیرېدل. دا خو لا نن یو نفر دوی حکومتي مسؤولین تاییدي چې یو نفر خپل ژوند د لاسه ورکړی دی، نو موږ دغه یو نفر مرګ او د یو نفر ټپي کېدل هم موږ ته د قناعت او د قبول وړ نه دي. مننه الکوزي صاحب، څه فکر کوئ د داسې بریدونو مخکې مسؤلیت داعش ډلې په نامه اخیسته؟ آیا تاسو په نظر د دې ډلې د دې برید ننني برید مسؤلیت به دا ډله پر غاړه واخلي؟ نو دا به وروسته معلومه سي چې دا کومه ډله پر غاړه اخلي او څوک دغه کار پر غاړه اخلي. دا به وروسته د دوی ویندویونه او یا چې چا دا کار کړی هغه به معلومه سي، په ډاګه به سي او رسنیو او د افغانستان ولس او نړیوال ته به معلومه سي چې دا برید چا کړی دی. مخکې موږ پیسله نسو کولای نم ویلی سو له قرایانو نه داسې معلومیږي چې ډیری بریدونه په افغانستان کې همدغې ډلې یا دوی پورې تړاو ډلو اخیستې ده. په افغانستان کې خو بله وسله واله ډله یعنې د حکومت د اسلامي امارات په ضد باندې داسې ډله چې په ښارونو کې هغه یا ځانمرګي بریدونه کوي یا په مسجدونو کې یا په نورو ځایونو کې کوي، هغه هم ډېرې بریدونه مسؤلیت یې داعش پر غاړه اخیستې دي او مسؤلیت یې داعش ټول پر غاړه لري. په ټوله کې راسو د افغانستان اوسنی امنیتي وضعیت تاسو څنګه ارزوئ؟ د افغانستان اوسنی امنیتي وضعیت در پخوا در شل کاله مخکې چې موږ دلته یو لک ناټو او نړیوال ځواکونه درلودل، تقریبا درې نیم لکه مو خپل اردو پولیسو امنیت ملي درلودل او داسې نور ډېر کارکوونکي مو درلودل. در هغه وخت زه اوس د افغانستان وضعیت په امنیت او په ډاډمن فضا کې وینم. داسې یو برید به خامخا په ډیرو ملکونو کې هم کیږي او د افغانستان په ډیرو ساحو افغانستان هم د دې څخه خلاص نه دی
او تاسو ولیدل چې موږ بدلته بخید ورځ 200 300 افغانان بمو د لاس ورکول او سیاسي مکونډیان د کونډانې د ماشومان به پلار او به مور کېدل او د بلی خاص خو پر ډیر زاینو باندې د اوایي بمباری کېدل په شهرونو کې په غنګونو کې مو ځانمرګي انتیاری عملی کېدل هر ورځ مو شهران د دې قربانیان او هر ورځ مو شهران خپل ژوند د لاس ورکاوه هیڅ افغان خپل د خوشحالي ډوډه ډوډۍ نه وخوړلې ولی په خپ دستي په افغانستان په ګوټ په ولسوالۍ کې بیا بمبار سوو او یا به انتیاری عمله سوو یا بل چم سوو د افغانستان وګړو په یو نامه نه په یو نامه به خامخا مرسي وو نو اوس خو در ډېر هده پورې تاسې سم د دې شاهدان یاست افغانستان ولس هم د دې شاهدان دی چې داسې یو پېښه کېږي یو دوه تلفات موږ لرو خو هغسې پېښ نه لرو که په خوا چې په سوو خلک په هر ورځه پر ودونو بمباری کېدلې پر میلو ګنجونو باندې بمباری کېدلې پر شهرونو بمباری کېدلې او په شهرونو په ګڼګونو کې تاسو ته دا یو چرایي تاسو په یادی چې څونه تلفات موږ درلودی یعنی موږ تلفات په خوا ډیر و در ډیره پر الحمدلله تاسو د نورو هیوادونو په تړاو ویلي چې نورو ودونو کې داسې بریدونه کېږي خو ډیری کبریدونه هم کېږي داسې هدفي بریدونه ډیر هلته کمې نسبت د افغانستان پرتله ولې دلته افغانستان کې ډیری بریدونه هدفي وي لکه موږ وینو چې په جمعتونو کې بریدونه وکړل د شویه مسلمانانو پر جمعتونو بریدونه وکړل او همدارنګه د نن د هندوانو او د سکان افغانانو په درمسال کې داسې برید ترسره سو د دې بریدونو تر شا تاسو څوک وینئ د چا لاسونه به وي اول خو موږ پخوا هم ویل اوس هم وایي چې د افغانستان تاریخي مسلمانان د افغانستان غیرتمند مسلمانان په اول قدم کې امسا هیوادونه در ډېره د پورې ځینې امسا هیوادونه نه غواړي چې په افغانستان کې ارامي راسي او په افغانستان کې ټول افغانان پر یوه سرخان ځله راټول سي او د افغانستان د جوړېدلو دپاره په ګډه کار وکړي بل کفار نه غواړي چې په افغانستان کې جنګ ورک سي او جنگ ته د پای ټکی کښېښول سي نور د افغانستان د جوړېدلو دپاره کار وسي سړکان جوړ کړو مکتبونه جوړ کړو تعلیم ته واده ورکړو سیاحت ته واده ورکړو انکشاف ته واده ورکړو او د بیا جوړونې دپاره په ګډه کار وکړو د انتفاق دپاره کار وکړو د ځوانانو دپاره چې مثال د تعلیم او تربیې چې مثال اوس افغانستان یا نړۍ هغه د کومه دوهویشتمه پیړۍ ده تقریبا یعنې دا دغسې حالات کې چې اوس موږ خپل ځانونه وینو دا ټول یو لوی دغه موږ په افغانانو کې خاص نقصان زه نه وینم د افغانستان د خلکو یو تاریخ دی چې یو کارمانه تاریخ لري او د زمریتوب تاریخ لري او د غیرت تاریخ لری همدغه تاریخ افغانانو ته تاوان کړی دی چې نه مو همسایه هیوادونه پرېږدي نه مو کفرې هیوادونه پرېږدي ولې همسایه هیوادونه څه غواړي ولې مشخص که غوښتنې لري ولې نه مطرح کوي چې داسې پلانونه داسې برنامې ترګریزې بریدونه را وړاندې کوي تاسو په نظر همسایه هیوادونو غوښتنه له افغانانو نه څه ده څه باید وکړي افغانان دوی ته تر څو افغانان پر آرامه پرېږدي اول خو په افغانستان کې یو جوړ نظام او د افغانانو پر یوه سرخان باندې راټولېدل او افغانستان په ګډه افغانان په ګډه کار کول دې ته موږ همسایه هیوادونه نه پرېږدي یو لوی عمل هم دا دی چې موږ د ډېرم کرخه لرو چې هغه د افغانستان پر سرحداتو باندې کم ویش چې موږ د ځینو همسایه هیوادونو سره لرو دا په هغه پیړیو کې څه ودي چې هغه قراردادونه د هغو وختونه پردي اوس که چیرې موږ دولت جوړ سي نظام جوړ سي ملي اردو ملي پولیس ملي امنیت او یو ښه سیستم او پرمختللی افغانستان ولرو نو دغه همسایه هیوادونه چې په ډېر کم وخت کې تقریبا یوه پیړۍ سل کاله نه کېږي د دوی د ازادۍ د اخیستلو یا د دوی د ملک ته ایجادېدلو خو بیا هم اوس ترمونږ پاکستان دی تاسو وګورئ دلته ډېر موږ یوازې پاکستان هم نه دی دلته نور همسایه هیوادونه موږ سره د دوستۍ او د قرابت لاس یې نه دی راکړی دا ټول هیوادونه زه ښایم پاکستان دی که چین دی که ایران دی که نور هیوادونه دي چې د افغانستان سره سرحد لري هغه د افغانستان د تاریخي مسلمانانو سره زموږ نیکهګانو پخوا هم د دغه افغانستان څخه بیا په ایران او پاکستان او د هندوستان پورې زموږ بیرغ هلته ولاړو نو دا تاریخ د دوی سره سته خو موږ بیا هم پر دغه ټول همسایه هیوادونو باندې دا غږ کوو چې وروره موږ نه غواړو چې نور په ستاسې په هیوادونو کې مداخله وو نو دوی موږ خپل جوړېدل غواړو موږ 15-20 کاله جګړې ځپلې نه په ایران کار لرو نه په پاکستان کار لرو نه په چین کار لرو موږ دې پرېږدي موږ دې پر قراره پرېږدي خپل افغانان ځله راټول کړو دغه ټپونو باندې چې دا 15-20 کاله جګړې ناټو امریکا او کفر اسلام ټول رالم همدلته پر افغانستان باندې خپل د بم مور او د بم پلار چې هغه ظالمانه کړنه درلوده پر افغانانو باندې استعمال کړل اوس به موږ خپل ټپونو باندې ملحم کښېږدو نور دغه وخت نه دی چې موږ زهیر نو دوی خو پر ظاهره د افغانستان سره د دوستۍ لاس پر خپل سینه ټپوي دا نو تاسو وګورئ دا اوس پر تورخم یا پر چمن باندې چې کم ظالمانه کړنه د دوی د خواڅه وسولې زموږ د سیاستر او زموږ د سپینجور او زموږ د ماشومانو سره
دا خود دوستی نه دی، دا خود دشمنی دی، دا خود افغانستان ولس یو انسانیت یو بشریت یو حقوق بشر هیڅ وخت داسې نه وایي چې ته دغسې کړنې دې ورسره وسي لکه پرون چې په چمن کې یا په تورخم کې زما د خوندو سره زما د مندو سره زما د سپینژورو سره زما د کوچني ماشومانو سره وسول. دا خو ډېرې ظالمانه کړنې دی، یو همسایه هیواد یو اسلامي هیواد باید دغسې کړنې ونه کړي لکه دوی چې پرون زموږ سره وکړې. ولې پر څه باندې یا پلارالې په خوز کې د زما ښځې او ماشومان په شهادت راورسول، بیا په کونړ کې هر ورځ مرمۍ دي راغورځي، پر سرحدونو باندې مې هر ورځ سیاسر ماشومانو سپینژورې هم په شهادت رسوي، یا ولې یا بې عزته کوي بې احترامه کوي. دا خو دوستي نه شول، دا خو مسلماني نه شول. تاسې دغو شیانو ته موږ وایو چې موږ دوستي درسره کوو، انډیو همسایتوب درسره کوو، ښه چلند غواړو چې درسره وکړو، خو تاسې زموږ سره د دوستۍ او قرابت لاس نه راکوئ، د دښمنۍ لاس راغځوئ. نو ستاسو له خبرو داسې معلومیږي چې د داسې بریدونو پلان د افغانستان له خاورې اخوا کې دا په خوا کې موږ ویلي اوس هم وایو هر څوک چې په افغانستان کې احکم سو، په افغانستان کې نظام در حکمیت لاندې راوستی، په افغانستان کې مسلط سو، همدغه همسایه هیوادونه د دې لپاره کوشش کوي چې د دوی پر ضد باندې بله ډله وروزي او د دوی په وړاندې راواستي او د دوی سره یې وجنګي. دا خو که زه ووایم که نه وایم، دا تاریخ دا وایي. د افغانستان ښځه او نر سپینژر یا ځوان ړوند او کوڼ هم دا وایي چې په افغانستان کې جوړ نظام هېڅکله زموږ همسایه هیوادونه موږ ته نه ده پرېښي. د دوی سره جوړې جوړې کله چې حکمیت یې ټوله در تصرف لاندې راوستی، یو دم دوی یو بانه ورته پیدا کړي، ورسره مخالفت شروع. نو آیا باثبات افغانستان د دوی په ګټه نه ده چې داسې کارونه کوي؟ که چیرې په افغانستان کې جنګ نه وي، مشکلات نه وي، ستونزې نه وي، ناخوالې نه وي، په افغانستان کې یو باثباته یو پرمختللی یو سرلوړی افغانستان وي، دا به هم اول د پاکستان په ګټه وي، دوم به د ایران چینو د دغه نورو هیوادونو په ګټه وي. ولې دلته جنګ نشته، مشکلات نشته، ستونزې نشته، ناخوالې نشته. او که چیرې دوی غواړي چې په افغانستان کې جنګ ګرم وساتي او افغانان خپل په مابین کې زه لاخته کې د بې اتفاقۍ دپاره پی کوي، لمبو ته اور ته اور سکارو ته اور راچي یا بوټو ته اور راچي، نو دغه لمبې حتمي هېڅ چاره نه لري چې دوی پشکې ونه سوځل سي. دوی ته به حتمي ورسېږي او که چیرې جوړ افغانستان وي، دوی ته به هم خیر او دوی ته به هم دا باطل. تر اوسه دغه د اور لمبې نه دي رسېدلې دوی ته؟ خامخا خامخا هېڅکله نه سي پاتېدلی. دا خو الله جل جلاله هم موږ ویني او دوی د مسلمانۍ دعوه کوي. الله جل جلاله د افغانستان دربدر او مظلوم ولس ویني چې د افغانستان مظلوم ولس باندې څه رقم ظالمانه کړنې کېږي. ولې د افغانستان د ولس سره دونې ظلم کېږي؟ په څه خاطر باندې؟ ولې د افغانستان د خلکو مسلمانې خو زه په نړۍ کې د خپل افغانستان دغه بېکاره سړي مسلمانې زه په نړۍ کې د چا پر مسلمان نه ورکوم. که هغه بېکاره دلته چې هغه دغه په اصطلاح چې هغه بېکاره سړی زه د بل مملکت پر هغه ملا باندې نه ورکوم. کراسو دې ته نن د سکانو او هندوانو پخوانۍ پولیسي جرګې کې پخوانۍ غړي دا خبره کړې ده چې دا ډول بریدونه یو سیاسي مسله ده. ستاسو نظر څه ده؟ څه ډول سیاسي مسله ده؟ آیا دا ډول بریدونه د دې لپاره کېږي تر څو له نورو هیوادونو سره افغانستان اوسنی حکومت ښې اړیکې ونه لري که څنګه؟ نه، موږ خو دا بریدونه خو تاسو وګورئ څومره مخکې په امریکا کې هم وسوله، په پانتون کې وسول، بل ځای وسوله، او هغه هیوادونه چې موږ ته دغه بانې لټي او دغه پلمې لټي ډېری هلته جنایي پېښې دي، که پوهنتونو کې سوي دي، که په مکتبو کې سوي دي، د هغو انګېزه ډېری جنایي مسله وه. نو دلته ولې ډېری وخت مذهبي ځایونه تر بریدونو لاندې نیول کېږي؟ جوماتونه تر بریدونو لاندې نیول کېږي، درمسلونه تر بریدونو لاندې نیول کېږي، او په دې ځایو کې ډېری بریدونه کېږي. زه به تاته خبره وکړم. ما مخکې هم وویل چې هغه ډله چې په افغانستان کې مسلط واک حاکمیت ترلاسه کړي، سیاسي خارجي هیوادونه او همسایه هیوادونه، کوپري هیوادونه او هغه هیوادونه چې په افغانستان جوړېدل نه غواړي، هغه هم د دې دپاره کار کوي چې د یو ډلې مشوریت او د یو ډلې دپاره په لوی لاس کمپاین دوی وکړي. تاسې دلته ولیدل افغانستان کې یو دغنې کیسه نه یې پېښې چې هغه په نړیواله کچه هغه د بیخي تر ډېرو ځایونو پورې بیا رسېدلی چې دا څنګه ولاړه؟ موږ نه یې خبر، هلته دوی خبرې دا څنګه خبر شي؟ دلته په افغانستان کې دا شل کاله دلته د څو هیوادونو سفارتونه او دلته جاسوسانو کار کاوه، د دې پر افغانانو باندې کار کړی، دلته څو مسلمانان د دې دپاره واړول چې دغه کړل. الکوزه څه مشخص نومونه اخیستلی سي د دغه هیوادونو چې تاسو یادونه وکړه چې هغو سفارتونو دلته په افغانستان کې جاسوسي کارونه کول؟ داسې نومونه د برتانیې یو جنرال تاسو پیا د چامت کرزی په واخستی او برته اشرف غنی او برته د بل معاون او برته راوستي په افغانستان کې د هزاره پښتون او سنی او تاجک مابین کې اختلافات او مشکلات او سنځره وسته
تاسو ته شایدانه تاسو رسنوی د خبر نه دی پور کړی دا نور داسې وادونه یوازم دا نه دا وسم جاسوسان پاتې دي د دې د پاره جاسوسان پاتې سره کم دغه ډله د دوی مستقل توپ چې نن په افغانستان کې ازادي اخیستې ده الحمدلله دا موږ په دې فخر کوو که زه په دې نظام کې یم که نه یم خو دا د افغانانو دپاره یو تاریخ ویاړ دی چې نن په ټول افغانستان کې د خارجي وادونو بیرغ نه رپیږي نن د افغانستان ولس د افغانستان خلک د خپل افغانانو د حاکمیت او مدیریت او در مقرری او در هر کزیل مرسره کې کشور سره کې خپل افغانان پرونه پر خبرو پر ما ته امریکایانو انګریزیانو ناټو هغه خلکو حکومت کوي نه د شپې ما خپل ځان پامن کې بلی نه تا د شپې خپل ځان پامن کې بلی نه چا چې نن حکومت کې نه ته حاکمیت لري نه هغه خپل ځان پامن کې بلی نه د کابینې وزیرانو نورو غټ غټ خلکو ځانونه پامن کې نه بولی بیردل سار ماشام کور ته رانیسي دا تسونه نه ده د حکومت ډیر غټ خلک و د شپې به چپه په رول په شهادت پې ورسوه مړ بې کوي د کورنۍ مخکې بیرته د سیاسرو سره بیا هغه ظالمانه کړنه ورسره وکړه چې هېڅ اصول په هېڅ قانون کې نه و دا تاسو ونه لیدل نو کراسو دې ته په شل کلن دوره کې ډیر سسو په خبره پردیو هیوادونو لاسوهنې ډیرې وې که په اوسني دوره اوسني نظام کې تاسو ګورئ په شل کلنه دوره کې خو ټول داخل و هر چا خپل ونډه درلودل هر مملکت خپل وزارت درلودی خپل ولایت درلودی خپل سفارت درلودی خپل معینیت درلودی پر دې خو مشترګ نسو پټولی د افغانستان هغه کدرونو ته چې هغو د افغانستان سره مینه وه د خپل ولس سره مینه وه د قرآن و اسلام سره مینه وه هغو دغه نه قدر نه درلودی لکه هغه چا چې قدر لودی چې هغه به د سفارت ته خوا مقرر سوی هغه به د یو هېواد خوا څخه دلته په جاسوس ډول راغلی حتی د وزیرانو په کچه باندې کسان حتی هم د وزیرانو هم د والیانو هم د قمندانانو هم د لوړ رتبه او کښته رتبه مسؤلینو پورې ډېر هده پورې زه دا وویل څلوېښت فیصده به هغه افغانانو چې هغو خپل خاور وطن ننګ او ناموس او د اسلامیت سره مینه او محبت درلودل اکثرا چې نن وتښتېدل لاړله او د دوه تابطه پاسپورټونه یې په جیب کې وه او په پارلمان او ملي شورا کې د دې لپاره کار کاوه چې دغه دوه تابطه چې دوه تابعیت لري دا باید تایید شي چې باید وزیر سي مین سي والي سي باید دي تاسو دا باید رد نه کړئ د دې لپاره کمپاینونه کول هر وکیل صاحب ته ډېر وکیلان صاحبان سناتوران ته په ډالر ګرځوه چې دا واخه زه دوه پاسپورټ لرم دغه قانون تایید کړه چې وروره دوه تابعیت هم کولی شي په افغانستان کې وزیر سي والي سي مین سي سفیر سي تاسو نه ولیدل اوسنی دور څنګه ارزه په دا اوس دوره کې هم پاتې دي هم جاسوسي وادونه هم دلته اوس لاسرسی لري هم ستا هم پاتې دي هم یا په پټه یا په پلڅه یا د باندې یا د ننه دا اوس هم هغه جاسوسي د ډېر هده پورې اوس هم جریان لري غواړي چې دغه نظام بدنام کړي او دغسې یعنې کړی لکه پخوا چې نورو خلک کولی د دوی په وړاندې باندې دغسې کارونه وکړي چې هغه د دغه احکم نظام هغه زهوب نقطې دي چې هغه په دی کمزوري کېږي دی په ضعیفه کېږي هغه راپورته کړي هغه ته مطبوعاتي او سپیشل میډیا او دی ورته ورکړي او د افغانانو په خوله کې ورکړي هغه څه چې د افغانستان په ګټه د ولس په ګټه د اسلامیت په ګټه هغه نوم لا بیا نه اخلي دا اوس هم جاسوسي هیوادونه او جاسوس کړي اوس هم کار کوي په افغانستان دا جاسوسي هیوادونه ډېری همسایه هیوادونه دي که نور په هره کچه شته په هره کچه شته همسایه هیوادونه کې هم داسې جاسوسان شته چې په افغانستان کې نه غواړي چې جنګ ختم شي او افغانان پرې وسرخان ځله راټول شي د افغانستان د بې اتفاقۍ او د افغانانو د خپل منځي د جنګ و جګړې دپاره کار کوي او ډېری دا بریدونه هم دا کسان پلان کوي نو دا خو به وخت معلومه کړي او دا به دوی ته معلومه شي چې تر اوسه پرې دې دغو نیواکو سولایتو دوی ته رسېدل د چې بریدونه ترکی یا دلته خپل دوه نشان را تیر کی چې په لاس یې ورکی دا به وخت معلوم کی او د حکم نظام استخبارات او لوی هغه استخباراتي ورګانونه به معلوم کی چې دا څوک یې ولې کی په څه خاطر دا بریدونه کی چې ولې دا سیو هغه ډاله چې هغه ډېر یو محدود ډاله دا هغه د افغانستان کې 200-300 کال تیر کړي دا هغه روزه به شرګان په نقشه کې جو وجل کی جو ولې مش پر عرب وان باندې چې هر څوک په افغانستان کې وسیږي زه پر طالب دا ځکه کوم چې ورور احترام وک د کادر په سترګ ورته وګوره دا ستا افغانان دي دا ستا دا د افغانستان اوسیدونکو دي د دې ته د کادر په سترګ کتل دا طالب ستا وظیفه ده او که خدای مکه ته داسې وکړي د افغانستان ولست د افغانستان خلکو ته د کادر په سترګ ونه ګوري او خدای مکه په سخن په وای ډرې په وای او یا دوی ته داسې څور ته وکړي چې دوی د افغانستان سره نه امید سي او په افغانستان خپل په کور کې خپل عزت نه ویني او سبا دې ته مجبور سي چې مثال په نورو وادونو کې یا جاسوسي ته مجبور سي یا په نورو وادونو کې خواري او مزدوري بچارګي ته مجبور سي دا به طالب ستا زوبي دا به ستا کمزوري او دا به ستا سر لوړیاي چې غیژ ورکي محبت ورکي مینه ورکي او د نورو همسایه او د کوپري او جاسوسي وادونو څخه راوګرځي د قدر په سترګو ورته ګوري او د خپل د کور په جوړېدو کې دوی ته واک ورکړه
طالب دا کوم خبر شته کوي و طالب دغه د افغانستان څلويش ملیون انسانان دي ته په مثال یو لک دوه لک ستا دغه اول د مبارزې مجاهدین بدی 15000 به دا نور څلويش ملیون انسانان دي کدی او ته خدای مکه ته په داسې سترګه وګوره چې دې پرون د حکومت تنخواه خوړلې 3 میلیونه 4 میلیونه انسانانو دې دلته تنخواه خوړلې و د حکومت او د حکیم حکومت دا ټول د ځان مخالفت کوي دا ټول مرګ راو که دا نور د نورو باندې غواړي چې مثال خدای مکه هغه دغه ته کې چې پستا مخالف په مسله او ستا په خلاف چې کومه ډله دغه راولي درته پټی که دا خلک سره دا اوسي په دغه کورونو ځایونو کې دا د کومې خوا راله دا بریدګر ولې رالل په کومه رالل چا ورته پټ کړل څنګه دا حمله وکړل طالبانو ته زه دا وایم که غواړئ چې پر افغانستان پر ولس باندې حکومت وکړي او د خپل دوره به وغځوي اوږمعاله کړي نو ستاسې ته وروره شفقت په کار دی ولس ته تاسې غېږ ورکړي که هر څوک پرون چې هر څه کړي نن توبک مثال درته وایم نن توبک شلې ده تا اپ ورته کړې ده بخښه دې ورته کړې ده نن مینه ورکړه کېژر خیاله ده کې پیکی غټ دی خدای مکه که پرون پولیسو که کارمندو که چارواکی و که هر څوک نن غېږ ورکړه ستا ورور دی ستا بچی دی پر تا باندې حق لري چې دته د قدر او د عزت په سترګه وکتل سي د وروستۍ پوښتنې په توګه څه باید وسي چې د دا ډول بریدونو مخنیوی وسي د افغانستان ولس ته د افغانستان خلکو ته په مینه محبت شفقت کتل او پر دوی باندې رحم کول لکه دا اوس چې په ځینو ځایونو کې د دوی مشران ورته کتلي دا کشران دي ورته وګوري او د افغانستان ولس ته په نظام کې حق ورکول په نظام کې خپل ځان دل کچیر د افغانان په نظام کې خپل ځان ونویني یا طالب وروره که دا خلک په دې نظام کې دا نظام د ځان ونه بولي د ځان د زړه سر یې ونه بولي دا خلک افغانستان کې تاسې امنیت نه سي راوستلی د دې سربیره امنیتي مسایلو کې باید څه کارونه ترسره سي امنیتي په هر مورد کې همدغه چې ولس ته غېږ ورکړی ولس یې محبت ورکړي ولس یې د ځانه سره ودراوه ولس ته هغسې خدمات وړاندې کړی لکه دا اوس د فساد سره مبارزه ده موږ ستایو مننه کور ودانۍ درته وایي لکه په افغانستان کې سرتاسري امنیت دی پر لویه لارې ځي پر شهرا ځي د شپې ځي د ورځې هیڅ مشکل ستونزه نشته صرف اقتصادي مشکلات او ستونزو کې خلکو ته کار پیدا کوي خلکو ته کاروبار پیدا کوي خلک ځوانان چې قدرونه دي هغو ته وظیفې ورکوي د معرف په بخش کې زموږ د خوندو د تعلیمي زده کړې یعنې یو کال دی دغه ستو د دې لپاره د اجازه ورکړي د شریعت اسلام قرآن په چوکاټ کې چې خپل تعلیم وکړي او افغانستان څخه ناامیده نه سي دا اوس پر سرحدونو باندې تاسې وګورئ زموږ پر چمنو بولدکو تورخم ایران باندې ولې داسې حال دی وروره ولې دې ته موږ مجبور دا ګرده خو په حکومت کې نه و ولاړ چې نن پر سرحدونو باندې ولاړ دي دا ګرده خو په سیاسي پوستونو کې وظیفې نه اجرا کولی چې نن هلته ولاړ دي رودونه یې وړي دریابونه یې وړي خو دغه مجبوریت په خاطر د غریبۍ په خاطر د ماښام د ډوډۍ د نه درلودلو په خاطر په دلته په نظام کې د کار نه اجازه په خاطر باندې ټوله تشته درڅه ځي ولې دا چمکوي ورور حکومتداري وکړه حکومت وکړه افغانان مسلمانان دي اسلامي نظام غواړي آزاد نظام غواړي او خپلواک نظام غواړي او د افغانانو مینه او محبت ورورګلوي او په ګډه د افغانستان جوړېدل غواړي ډېره مننه د مشرانو جرګې د امنیتي او دفاعي کمیسیون پخوانی مشر محمد هاشم الکوزی چې خبر مننه ورور جان خیر اوسې چې د زړه غوټې هم درسره شریک کړې مننه تاسو نه ډېرو درنو لیدونکو د نن ډیالوګ پرونه همدلته پای ته رسېږي تر بیا هم په لوی او بخون کې خدای سپارم